اللہ پاک پا قرآن شریف کے د یو پیغمبر ذکر بار بار کرے او دا هغه پیغمبر یو لوړ مقام دی یو لوړ حیثیت دی یوازې د الله پاک نه یوازې الله نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه پیغمبر ذکر بار بار کوي او خپل نسبت ورته کوي او د هغه پیغمبر په دغه میاشت کې چې دا کوم روانه ده او راتلونکې میاشت ده هغې کې یو څو ضروري څیزونه دي چې هغه زمونږ په امت باندې الله لازم کړي لکه حج شو د بیت الله طواف شو قربانی شوا تکبیرات تشریق شدا پختانه چې ورته اختر تکبیرونه وایي هغه پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام تا ابو الانبیاء وے دا ډیرو پیغمبرانو پلار او دا ډیرو پیغمبرانو نکه ډیر پیغمبران خدا غنا پشت تر پشت پیدا شوی اسماعیل علیہ السلام دا دنه پیدا دے پیغمبر دے اسحاق علیہ السلام دا دنه پیدا دے پیغمبر دے بیا نوسی د اسحاق علیہ السلام زوی یعقوب علیہ السلام پیغمبر دے بیا کلوسی د نوسی زوی حضرت یوسف علیہ السلام پیغمبر دے رواره حضرت لوط علیہ السلام پیغمبر دے ابو الانبیاء وتوی د پیغمبرانو نکه امت وتویل دے ان ابراہیم کان امتن دے حیثیت تے چی لکا دے یو ڈل چی کم حیثیتی پورا ڈلا دا دا خلق و مقصد دے مقصود دا ڈیرو خلقو او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتخپل نکو خپل پلار ویلے اللہ قرآن شریف کے وطا حنیف ویلے دے حنیف دا اللہ دا طرفنا یو ڈیر عظیم الشان صفت تے یو مخیز مسلمان دو پڑیقہ نو مسلمان اللہ تا گردن نہاد او دا اللہ تابیدار او دیر لوی قربانے مرکڑی دی دا سیمنا دا یو حدیث کے رازی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل سخت آزمائشون پا دنیا کے پا پیغمبرانو رازی یا چې څوک پیغمبر ته نږدې دی بیا هغه پسې نږدې په هغه به د دنیا تکلیفونه او مشکلات او پریشانۍ خامخا راځي ابراهیم علیہ السلام له الله هغه خصوصیات ورکړي چې هغه د ډېرو کمو خلکو کې نو هغه خصوصیات اللہ قرآن شریف کے پخپل فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ دے لا معشومو چے ماں والا پڑھ کے ہدایت چولو اللہ میں والا پاک ساتلے اللہ کے ہدایت پروتو لارا کوٹے و معشومو زمان معشومان سونا روان کاری معشوم پوئی کی نکن روانے کئی پلار رسا پیڑا ور کئی لتے ور کئی جا نماز نہ پیجنی دا جمعات ادب نہ پیجنی دا قرآن شریف ادب نہ پیجنی لا معشوم دے رکوٹے دے پوئی گی نا لیکن ابراہیم علیہ السلام پڑھ کے خدا پاک دا اللہ دا وحدانیت او دا اللہ دا یوالی او سوچا چولے معشوم ہو چاہے اللہ سر اللہ تڑا لے بس اللہ سر ایک کنیکشن لگے دے لے پلار بے بوتان جوڑو دا بوتانو جوڑون کیو او بیا دا سے بوتان چے اغا با ڈیزینو نا بے جوڑو دا سی بوتان چے اغا با بلچا نشو جوڑو لے دا بادشاہ دا پارا دا وزیرانو دا گورنرانو دا لویو خلقو دا پارا بے جوڑو چے دا پراتی دوی سرا پخپلو دربارونو کے قیمتی بے جوڑو قیمتی رنبے چے سترگیو لگے دے او پخبا دا معشوم دے او پویشو لالوی نا دے لارا کوٹے دے نو پلارتی بابا دا سکے چپ شو بچے دا زمونږ عبادت کو دا زمونږ خدای دی کم شی چې په خپلو لاسونو جوړوي اب تعالی خیر درکړي
د هغه پوزه، د هغه سترګې، د هغه غوږونه، د هغه اندامونه خو ته په خپله جوړی. نو چې تا جوړ که نو تاله به څه خیر درکړي. تا جوړولی شي؟ هغه تا جوړ که، هغه تا کاڼې وتراشه او بوت ته جوړ که، هغه خو تا لرګې وتراشه او بوت ته جوړ که. د تانبې نه به یې جوړول، د پیتلو نه به یې جوړول، د سرو سپینو نه به یې جوړول. زه چې مصر ته لاړم، د مصر مشهوره جیبګر دی کم کې چې هغه خبیث پروت دی، فرعون. په دنیا کې د دې نه غټه جیبګر بل نشته. هغې بلا پورشنې دي، پکې به ګرځې پورشنې دي. نو د هغې زمانې د فرعون د زمانې او د هغې نه مخکې او د هغې نه وروستو بوتان پکې پراته د ایښو دي دې له چې او ورسره باقاعده بعضو سره لیکلي هم دي چې دا دومره زره کاله مخکې د دې عبادت شوی دی، دا فلانکې دی، دا مو فلانکي ځای کې موندلی دی. تاسو یقین په خدای وکړئ چې هغه د پیتلو د تانبې بوتان خو څه کې چې د سپینو زرو د سرو زرو بوتان هم پکې پراته، د سرو زرو نه به بوت جوړو. به مالوچو کې نغښته، هغه به په خپل خاص لوی خلک چې ځان سره به ساتلي او چې د کور نه به تلل بار، نو لاول به هغه ته تلل، رام رام به یې ورته کو، او چې بیا به راتلل نو بیا به یې ورته رام رام کو، سجدې به یې ورته کولې، لاسونه به یې ورته جوړه کړل او سلامونه به یې ورته کول، بچي به یې ترې غوښتل. باقاعده مستقل یې مقرر کړي چې دا د بچو والا دی، دی به خلکو له بچي ورکوي. دا د بیمارو والا دی، دی به د بیمارو نه خلک جوړوي. او دا فلانکې چې دی دا د پیسو والا یې دلی چې ورځې پیسې ترې غواړه، او دا فلانکې د بچو دپاره د زامنو دپاره دنه زامن غواړه. اوس هم زمونږ خلکو خفه کېږي ما بعضې زیارتونو نه دغه سپیشلیسټان جوړ کړي. دا بادو بابا دی، باد چیرې باندې په وجود راشي نو دله زه دې به دې جوړی، هلکه دی چې ناجوړه شو نو دی به چا لاته دی چې وفات شو، خو د بیمارۍ د وجې وفات شو که بغیر بیماری نه خو څوک نه مري. نو د ځان نه شو جوړولو، تا جوړی. بعضې خلک وی لکه دا د سترګو والا یې دې زیارت له ځه او سترګې به دې جوړېږي، او دې زیارت له ځه او زخم به دې جوړېږي، او دا زیارت له چې څوک کوم ځای ورغلی دی نو خدای وله زامن ورکړي. الله، دا زیارت نیک سړی و، بزرګ سړی و. دی چې کله جم دی نو د ده زامن چې نو د چا ته اوازونه کول الله ته. قرآن خو بل څه وایي، مونږ بل څه وایو. قرآن خو چې یهب لمن یشاء اناسا ویهب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناسا ویجعل من یشاء عقیما. چاله لونه ورکوم، چاله زامن ورکوم، چاله دواړه ورکوم، او چې وغواړم شنډ ته جوړ کړم د چا پلارم بچی نشي ورکول. قرآن خو چې دا ارسل الله سره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به په مریض باندې دم اچو سبه وي لا شفاء الا شفاءک، یا الله بستانه بل څوک جوړول نشي کولی. ژوند او مرګ بیماری جوړول د الله په لاس کې. غواړې به د چا نه چې دا ماله زامن راکا او ماله زه چې تاله رالم او خوره مې راواغېسته په کونډۍ مې ولګله دړ به ختمې، په خورو دړدونه نه ختمېږي، دا په زول خبرې. د جومات د خورې نه قیمتي خوره بله کم ده. د خدای تلاوت پې کېږي، اعتکاف پې کېږي، منځونه پې کېږي، نو ته خو ټول عمر کونډۍ د جومات په دغه باندې مږې چې سجده کې نو په کم ځای دې کونډۍ راځي د جومات په خښته. نو خدای ته وګوره په کم طرف قوم لګیا دی. مونږ ښیو ورشئ پنجاب ته ورشئ، په خدای یقین وکړه حیران به شي چې خلک څه کوي، منځونه نه کوي خلک. د سند ته ورشه، مونځ نشته، روجې نشته، په روجه کې باقاعده ودونه کوي. او دقه سوچ دی چې نه بس دا پلانکۍ مې مرشد دی او هغه مرشد یې چورلټ ګیره خری دی او سیګرټ څکي او سپي جنګوي او سپي ساتي، او دقه سوچ دی چې نه دا د نیک سړي زوی دی او به دی به ما پورې باسي جنت ته، د ما مونځ ته ساجت دی، د ما روجې ته ساجت. غلط سوچونه مونږ ذهن کې راستی دي. په هغه څیز به جنت ته ځې چې کوم شیز کې زمونږ د رسول الله مبارک تابعداري وي. ایمان به وړې ځان سره، شرک نه به ځان ساتي. دقه بوتان د دنیا واړه بوتان مې ولیدل د مصر په عجایبګر کې میوزیم چې ورته وایي، غټ بوتان، د لرګي بوتان، حتی چې هغې خپل مړي په کومو صندوقونو کې ښخ کړي وو، هغه صندوقونه یې مرستې دي او په عجایبګر کې پراته دي. د کاڼي صندوقونه، د شوکاڼي صندوقونه، د اوسپنې صندوقونه دا پراته دي. او د صندوق د پاسه چې کوم سر دی هغه بوت دی، بوت په هغې د بوت نشان، د فرعون نشان. بوتان یې سو فرعون، د دې نمرود بوتان، دا چې کوم د
حضرت ابراهیم علیه السلام مقابله ورسره راسي د بت پرستۍ او دور تېر شوی اوس هم شته ځای په ځای ورشوی ګوره ستا په دې نږدې ګاونډ کې د هندوان څوک دي بت پرست رام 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 کوي او بوتانو ته سجدې کوي لګیان او د غوا بوتیاز اسکي خو لکه د هندوستان او د پاکستان جګړه او دا دی هغه دی چې چا د غوا موتیاز اسکلی دي هغه د هغې قوم چې د خپلې سوچه مور پیس کړي دي مقابله نشي کولی انشاءالله دا به شکست مونی غوا موتیاز اسکې وړاندې مسلمان سره جنګ کې او په جومات بمباري کې صرف خدای مونږ ګوري چې مسلمان کې یو جذبه شته او که نشته جهاد الله پر رسول الله مبارک او د هغه په صحابو کړی دی ګوري چې دوی د الله پاک د دین دپاره سر قربانۍ او که نه قربانۍ دا د مخکې نه یو سلسله را روانه ده خدای به شکست ورکوي که خیر انشاءالله او زمونږ د ملک او د پاکستان به خدای پاک همیشه حفاظت کړی دی والله به حفاظت کوي بهر کې زمارونو چې د سترګې وغړولې بابا ته یې دا څه کې او خوښه بچې نه نه دا څه کې په خپلو لاسونو دې وله سپېمې جوړې کړې پوزه دې وله جوړه کړه په خپلو لاسونو وله خپې جوړې او بیا به دا دته به رام رام کې دته به جسر کې دنه به غوښتنې کې مور ته به یې وې په کور کې دنې بت پرستي شروع ہے مور دا څه کې لال قوم کې به لګیاو او قوم ته به نصیحت کو چې د خدای خاطر وکې مه کوې عقل هم شته که نشته په کم لاس چې کم شی جوړ کې دا سجدې قابل دی چې ته به هغې ته سجدې کې هغو دې به خپل لاس جوړ کړي دا څه کوې خبره خوره شروع چا به ورته غږ نه شو کولی ولې ځکه پلار یې د بادشاه د نمرود بادشاه د دربار کس او په قوم کې نورم یوازې بت پرستان نو چا به د ستورو د انور او د سپومې عبادت هم کوو ها ستوري راښکاره شو تاسو څه چې دا خدایان دي دا مو خیال دی چې روز شو څه شو خدایان سپومې راوخته ستاسو څه خیال دی چې داس خدای دی های چې پرېوت څه شو خدای نور راوخت هلکه دا جوړ ستاسو هغه لوی رب دی چې پرېوت څه شو خدای زما الله هغه وخت دی زما الله هغه موږ ته ښکارېږي نه خو دا هغه چې دا څومره کائنات او قدرتونه دي دا ټول د الله دی او دا نه غیبېدو والا دی او نه ختمېدو والا خو الله هر څه کوي راخېجوي بادشاه لاله بلکې بعضې روایتو کې راځي چې پلار په خپله بادشاه له بوته چې بادشاه سلامت زما دا زوی دا خبرې کوي او هسې نه چې سبا ته وایي چې ستا زوی دا چل کو ما ته دې ولې نه وی او بادشاہ څوک نمرود متکبر د زمانې هغه به هم ځان ته لوی خدای وی یو څو بادشاهانو چې د هغې په ټوله دنیا باندې حکومت تیر شوی دی یو پکې دا نمرود دا کافر بادشاه دی په ټوله دنیا د حکومت یو اسکندر ذوالقرنین دی په ټوله دنیا حکومت یو حضرت سلیمان علیه السلام دی په ټوله دنیا باندې د هغه حکومت یو بل بادشاہ هم تیر شوی دی بخت نصر بابلی د هغه هم په ټوله دنیا حکومت او دا زبردست متکبر هغه به وی انا ربکم وی زه ستاسو خدای یم څنګه فرعون د خدای دعوه کړې وه هغه به وی انا ربکم الاعلی لوی خدای یم دقه رنګې نمرود هم وی زه ستاسو خدای یم لوی ابراهیم علیه السلام سره څه بحث هم شوی دی ابراهیم علیه السلام ورته وی ته خدای نه زما بل الله دی بل خدای دی چې دا ټول کائنات پیدا کړي دي وی ستا خدای څه کوي وی زما الله یحیی و یمیت څوک وجني او څوک ژوندي کوي چاله ژوند ورکوي نمرود وی دا کار خو زه هم کولی شم یو سړی یې راونیوه او هغه یې مړ کړ دا ما مړ کړ او یو بل سړی په جیل کې پروت و د 500 اډر پې ختلی و وی دا مې پرېښو دا مې ژوندی کړ غمقل وکړه ژوند خو دې ته نه وایي ژوند دې ته نه وایي ژوند دې ته وایي چې د مور په ګېډه کې هغه نطفی 40 ورځې بیا 40 ورځې لوتړه شي او د هغې نه پس 40 ورځې د غوښې ټوکړه ده او د مور په ګېډه کې پکې الله ساه واچوي دې ته ژوند وایي داسې وکړه یو سړی دې پرېښو ما وله ژوند ورکړه ژوند خو تا ور نه کړه مرګ نه به بچ شو ژوند خو دې ته وایي چې د چرګې اګې د در نه پکې سپین او زیړ پراته دي
او چې د چرګې د خېټې لاندې هغه حرارت او هغه تو او یا نن سبا په مشین کې واچوي او هغه تو ورته ورسېږي دننه د هغه سپینو د هغه زیړو نه الله بچی جوړ دې ته جوړ هغه بچی په دې هغې کې دننه پروت دی اکسیجن ته ضرورت نشته او چې کله د هغې نه راووته ځکه نه ته اوس په دې سپېمو ګوتې کې د پاسات به مړې دا خشته بچی ښکلې خشته په هغې کې دننه د هغه زیړو د هغه سپینو نه دا چا پیدا کړه الله دا خو لا غټه هګۍ ده ورشه د مرغۍ بچي ته وګوره یو پوټې دونه غوندې هګۍ ده او بچی ترې روزي او په جاله کې پروتي او هغه مور له الله پړه کې دا چورې چې د بچي له شا به خوراک راوړه اوله خوراک راوړي او په دې خوله کې ورته اچوي او دا بچی چینګه چینګه کوي او خوله وازي دا نمرود پیدا کړی نمرود د خر بچي شته او مرغۍ پیدا کېږي څاروي پیدا کېږي انسانان پیدا کېږي او د نمرود نه مخکې د پلار چا پیدا کړی او د نیکه چا پیدا کړی دا بېوقوف دی قمقل دی خو چې سوی څوک ورته ویلی نه شي که نه ټول خلک ورته لاندې دي څوک ویلی نه چې بابا دا ته دروغ وی چې وایي خو بس زوړ قندار ته یې رسوي په هغه ساعت یې بېغمه کوي قمقل د هندونه او د مشرک نه قمقل بل نشته د الله دا دومره کائنات او قدرتونه چې موږ ځان ته رامخ کړي په خدای که د الله د یو ګل په پاڼې په شان پاڼه هم څوک جوړه کړي پلاستیکي د دنیا ګلان خلکو جوړ کړل نری نری پاڼې هم جوړ کړې خو په د ګل په پاڼه کې چې کوم لطافت نرموالی او کومه خوشبویي د دوی دې پکې پیدا کړي ډیزاین او نقشې به د دنیا جوړې کړي د دنیا نقشې به جوړې کړي خو چې الله کوم شی جوړ کړی دی په خدای چې هغې کې کوم خوند دی او لذت دی ځکه نه دنیا امونه هم خلکو جوړ کړل او سیوان هم جوړ کړل ډیزاینونه خلکو په دې المارو کې اچولي دي هغه خوند پکې پیدا کا هغه اوبه پکې پیدا کا په یو مالټه کې چې الله کمې اوبه پیدا کړي او کم خوند پکې الله پیدا کړی په ام کې چې الله څه پیدا کړی دي په کجوره کې چې الله کم خوند پیدا کړی دی په ګني په بن کې چې الله کمې اوبه پیدا کړی دي خوږې په خدای د خدای کائناتو مخلوق به د خدای سره شریک دی خو ابراهیم علیه السلام ورسره نورې خبرې ونه کړې ورته یې ویې ښه دی یو کار دی زما رب چې دی دا انور د دې مشرق نه راوباسي او مغرب ته یې روان کړی دی ځکه تا کې زور وي نو د مغرب نه راواپس کو د مشرق ته یې راوړه فبهت الذي کفر والله لا يهدي الله کافر ته هدایت نه کوي ظالم ته خدای نه کوي بس دقل ته کې هغه چپ شو دقه دعوت دی د ابراهیم علیه السلام معشوم دی نمرود دی بوته نمرود ابراهیم علیه السلام ته وایي دا زوی دی بوز عمره لاره کوټې دی کوسې وجنم خلک وایي ماشوم یې مړ کړه زه دې به ټیک شي په خپله په کلارو کې یو ځل پلار یو بوت جوړه او هغه ښه مزېدار ښکلي بوت جوړ کړی او د هغې زمانې یا مالوچ یا ټوکړه دی ورته لګولي د عزت دپاره او ښه قیمتي جوړ کړی چې دا به په ډېر لوی قیمت زه خرڅوم ډېره زیاته خواري ورسره کړې وه چې پلار یې بار ووت ابراهیم علیه السلام راغی بوت ته یې پکې پړې واچو او په اوږه باندې پړې ونیو او بار یې راښکه په دې لارو کوڅو کې او چغې یې والې وی هغه شی خرڅوم چې فایده نه رسوي او تاوان رسوي چې خلکو را منډه کړي وایي دا خو زموږ خدای ځان پسې راکاږي ای خدای مو بېخوبه خدای له پکې پړی اچولې زر خلکو روچت کا پلار راغی ابراهیمه دا څه کې نو ما نه دې ځان خلاص کړي که څومره مې ذلیله کړه چې په دا خاورو کې مې راښ کړه دا ستاسو خدای دی او چې لا ماشوم دی ماشوم بعض روایاتو کې راځي بعضو کې چې ماشوم دی او دی پلار یې لګیا دی هغه سره لکه هلکه اوس چې دا خال کوي مونږ ته سټک او سولې وایو لګیا دی هغه سټک سولې ورسره دی او د هغه بوته هغه پوز او هغه جوړوي هغه ډیزاین جوړوي به ده به څه چل وکړو ده به سوک ورکړه چې سوک بیا ورکړه غټه دړه به ترې جدا شوه ابراهیم غرق دې کړو ما څونه خواري ورسره وکړه بوت پوزه خو دې والوزوله دقه خدای دی قرآن شریف کې الله فرمای وی هغه بوت چې د ځان نه ماشي او مچ نشي شړلی تاله به څه خیر درکړي بهر کې خپله خواري وکړه حضرت ابراهیم علیه السلام او په عراق بابل ښار کې پیدا شوی او دغه د نمرود دارالخلافه هم وه اخره کې نمرود وی چې دې سمیږي نه زه راته صرف غټې غټې خبرې کوم جلکې درته بیانوم چې د ابراهیم علیه السلام هغه لوړ شان تاسو ته معلوم شي بس هغه نوره پوره قصه واقع ما مخکې وروسته ویلې
بس هغه حکم وکړه چې بې د دې نه بل کار نه کېږي چې دله مونږ سزا ورکړو. زه دې خوښه یم د دې به د اختر میله لګې ده او چې کوم لوی مندر به هغه مندر کې یو غټ بوت به پروت و، لوی مندر کې غټ بوت او ګیر چاپېره به واړه خدایانو. دا د دوی مرکزي مندر و، لوی مندر و. لکه زمونږ چې غټ جومات یو غټ بیت الله ته سړی دقسې یو مندر و. دوی چې به کله میلې له تلل بار به وتل، 3-4 ورځې به یې شوې شرط شرابونه وڅښل، بدعملۍ به یې وکړه، بیا به رالل. نو دوی به دا میوې را واغېستې او دا به یې په لوښو کې واغېستې او د هغه بوتانو مخې ته به یې کېښول چې مونږ راشو دا به برکتي شوي، زمونږ د دې خدایانو نظر به پرې لګېدلي، نو چې راشو بیا به یې خورو. هغه هر څه سامان یې د بوتانو مخې ته کېښودل او دوی میلې له لاړل. ابراهیم علیه السلام ته وی راځه که نه مونږ سره میلې له لاړ شه. دی هم بلده و چې مونږ سره بلد شو. هغه ته اني سقیم، زه جوړ نه یم، زه بیمار یم. او واقعي د ذهني ټینشن نه غټه بیماري بله نشته. او چې قوم ته ګوري چې دا په زرګونو لکونو خلق د خدای دشمني کوي او دا به ټول دوزخ ته ځي، نو د پیغمبر ډېر لوی ټینشن. یقین په خدای وکړئ مونږ هم چې داسې ګورو بعضې خلکو ته او دا بعضې خلک د دین نه بیزاره او سم په خدای خفه کېږي. مونږ وایي ګوره مستی په مخ اخیستی دی، ظالم مستی په مخ اخیستی دی، اور ته روان دی، اور ته. یا د خدای نیکبخته توبه وباسه، الله مه خفه کوه. نو پیغمبر به څونه خفه کېږي. نو دا ذهني ټینشن و اني سقیم، ما طبیعت برابر نه. دوی لاړل خو چې دوی څنګه میلې له لاړل نو ابراهیم علیه السلام تبرګي له ورغی، تبرګي را په اوږه کړ او په مندر باندې ورغی. او چې مندر له ورغی قرآن شریف کې الله وایي سمن غلط خبره نه ده. نو مخې ته د دنیا خوراکونه د بوتانو پراته دي. نو لاول خو آواز ورکړو ما لکم لا تأکلون، بلاګانو دا ولې نه خورئ؟ سامان درته مخکې پروت دی او نه خورئ؟ ما لکم لا تنطقون، دا خبرې ولې نه کوئ؟ جواب راکړئ که نه، ولې نه خورئ؟ مطلب دا دی چې خبرې خو نه شئ کوئ، خوراک په مخکې پروت دی هغه نه شئ خوړلی. او خلکو له به رزق ورکوئ، خلکو له به ډوډۍ ورکوئ، خلکو له بچي ورکوئ. بس شروع یې وکړه په هغه بوتانو باندې او داسې ټکو سترې کړل که نه، مړه تبرګې وله رو او څوک خوشته نه، ښه وسې پې وکړه. ټول بوتان یې په هغه تبرګي ټوکړې کړل او بیا تبرګې را واغېسته. هوښیار خو الله قرآن شریف کې په خپله فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. مونږ ته دا وجود معلومو، مخکې نه مو له هدایت په لکې اچول. هغه تبرګې را واغېسته او د غټ بوت په اوږه کې یې ویزان کړ، غټ بوت دی کې یو چلو. اوس چې هغوی څنګه د میلې نه فارغ شو او وزګار شو او رالل او نیخ تره د بادشاه او د وزیرانو په مندر باندې ورالل چې ګوري مندر کې په خوراکونو کې ټولې د بوتانو ټوکړې پرتې دي. ټول بوتان ټکو سترې پراته دي، د چا په سیوانو کې پوزې پرتې دي او د چا په هغې کې غوږونه لاسونه پراته دي ګډوډ، او غټ بوت بابا نیغ ولاړ دی او د هغه اوږې ته دغه اړم کړی دی، څه ورته وایي تبرګې. چې رالل ویې کتل هلکه من فعل هذا بآلهتنا، څونه قمقل دي، دا زمونږ خدایان چا والی دي؟ آلهتنا، زمونږ دا خدایانو سره دا لوبه چا کړې ده؟ دا پوزې ته چا ماتې کړي، غوږونه ته چا مات کړي دي، دا سرونه ته چا مات کړي دي؟ دومره قمقل بې وقوفه چې ستا خدای د ځان د چا نه نشي بچ کولی، تا له به څه خیر درکړي. وی هلکه سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم، یو هلک دی چې زمونږ دا بوتان په بدو یادوي، د دې بوتانو سره دشمني ده او ابراهیم یې نوم دی، دا همغه کړي دي. نومره دوی راوله چې څنګه یې راوسته انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم، ابراهیم تا دا کار کړی دی زمونږ د خدایانو سره، ځکه د بل چا خو دوی سره دشمني نشته، ستا سره دشمني ده. ابراهیم علیه السلام ورته څه وایي ګوره ټوپک چې چا سره ډز هغه کوي، لور چې چا سره څوک دې ومنتل چې هلکه دا ګیا زما چا پرې کړې ده، وګوره چې چا سره لوري ګیا به هغه بلې به وایي چې تبرګې دغه مشر بابا په اوږه کې پروت دی،
بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون. دغه مشر بابا چې دی باباجي دا غټ باباجي دا لوبه کړې ده ځکه شیخ سره تبرګي دغه په وګه کې دی او د دې نه تاسو کې کنه په خپل بره تعالو وای دا خو خدایان دي ستاسو خبره کولی شي خیر درکې نو دا په خپل بره ته وجه مونږ چا وجلې یو بلته وکتل کنه نو پړک یو بلته وای او فل لكم یره مونږ ډېر قمقل یو ښه ای ته خدای مو به خو بازا پټ پر ښکارا خو غږ نشي کولی نمرود نه یریږي یاره مونږ ډېر قمقل یو ډېر بې وقوفه. ابراهیم علیه السلام د دې دا مطلب نه دی چې د مشر وجل کړي دي مجل دا سدي هغه شکل داسې دی چې سړی وایي چې لکه دا خو د عیاذا بالله دروغ وي دا خو هغه وجل نه دی کړی شکل یې داسې د خبرې نور دی په هغې الزام راوسته په هغوی الزام هغې ملامته کول چې هغې به په خپله ووایي چې مشر غزار کولی شي خو نو بس ابراهیم علیه السلام خوله جوړه شوه که نه چې غزار نشي کولی دا خپل بچي نشي بچ کولی خبرې نشي کولی تاسو له به خیر د کم ځای نه درکړي. زمارونو فیصله نمرود په دې وکړه چې د سره بل څه نه کوو داسې نه وجنم داسې که مې مړ کاړو څه پته به ونه لګېږي داسې وجنم چې سبا بل څوک زما د خدایانه انکار ونه کړي په داسې طریقې وجنم چې سبا بل څوک زمونږ د دې دین نه بیزاره نشي وی خشاک راوړی اور بلکې اور کې غورځاو. خشاک نمرود بادشاه د اډر وکړو یو میدان یې خوښ کړ او هغه میدان ته د دنیا خشاکونه راورسېد او خلکو ته هم وی دې کې ثواب دی چې زمونږ د خدایانو سره چا دشمني کړې ده او زمونږ خدایان یې وجلې دي او دله اور بلو پکې سوځو په دې کې ډېر لوی ثواب دی زمونږ خدایان به خوشحاله شي چې زمونږ دشمن هم په اور وسوځو راوړی خشاک هر سړی به ته ګېډې د خشاک بیرو بوډا به هم ته بوډی به هم تله ماشومان هم تللی دي چې د چا وس کېده که لږې کېده او که ډېرې کېده وایي موږ د خپلو خدایانو بدلل د خدایانو دشمن موږ سوځو بلا خشاک یې راوړو داسې ډیري ولګېدل ډیري او اور یې ورته ورته وی دونه تیز اور و دومره تیز او دومره غټې غرغنډې وې چې مرغۍ پې د پاسه نه شوه تېرېدی دومره تیز اور. ابراهیم علیه السلام یې راوست وی دې اور کې دې غورځه او په سنګ به غورځئ به سنګ اور غورځول خو چې دی ور غورځئ خو دوه کسه به یې نیسي یا څلور کسان نو اور ته څوک نږدې شوی کم ځای دی نه یو مچوڼه منجنیق زه به ترې ټال یاد کړم یو داسې شی جوړ کړ یو ټال یا یو باڼوچک غوندې یو شی چې په هغې ابراهیم علیه السلام کېنو چې دا به اوچت شي نو پړې به وشلو نو نیغ به دې دغه ته ورسېږي د اور دې منځ ته خو چې دې سنګ په ټال باندې کېنو هلته فرشتو رب العالمین ته چغې جوړې کړې فرشتو الله ته چغې جوړې کړې یا الله په ټول مخلوق کې دغه یو بنده دی بس ستا عبادت کوونکی او که دا یو بنده دی ستا عبادت کوونکی دام نن اوس وځېده نو تر قیامته پورې ستا د نوم غشتو باړو څوک پاتې نشي الله بچ کړي الله بچې کړي الله فرشتو ته وی او که الله مونږ ته حکم کې مونږ له اجازت راکړې نو مونږ یې مدد کوو الله وی زه تاسو یې مدد وکړئ. حضرت ابراهیم علیه السلام څه کلمات وی هغه کلمات کوم چې بیا وروستو یونس علیه السلام د کب په ګېډه کې ویلي لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا اله انت خو دې کې دا وروستنی ټکې نه دی ویلي لا اله الا انت سبحانک دقه ټکې او په زور یې چغه واله لا اله الا انت چې ستانه بغیر بل رب نشته الله نن کدی ما ورته غورځئ په دغه عقیده مې غورځئ لا اله الا انت بل خدای نشته مگر ته سبحانک الله ستا کې اس عیب نشته د هر عیب نه پاکې دا چې دي څوک د وی د خدای زوی دی او دی لور ده دا په خدای کې عیبونه راوباسي لک الحمد ولک الملک
خدای ثنا ستا دپاره بادشاهي ستا ده د نمرود به څه بادشاهي وي لا شریک لکه خدای ستا هېڅوک شریک نشته او بیا دا کلمات وي حسبنا الله ونعم الوکیل تمارونو دا ډېر ښه الفاظ کله تکلیف در باندې راشي څوک در سره ظلم کوي څوک در سره زیاتې کوي د خدای بندګانو دا د پیغمبر الفاظ وایه چې پیغمبر مبارک فرمایي یو ځل حضور پاک وفرمایل د دجال به خطرناکه فتنه وي ډېر خلک به پکې ګیر شي صحابه وی الله رسوله د دجال فتنې نه او په څه بچ کېږو وی د حسبنا الله ونعم الوکیل دا وایه حسبنا الله الله مونږ له کافي دی بس د الله مدد کافي دی چې الله وي د هېچا مدد تاجت نشته ونعم الوکیل زما کار سموونکې صرف او صرف الله دی ما بچ کوونکې صرف او صرف الله دی حسبنا الله ونعم الوکیل لا اله الا انت سبحانك دا ډېر بهترین الفاظ هو سره دغه وی چې یونس علیه السلام ویلو لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین نو ډېره ښکلې خبره لا اله الا انت سبحانك له الملك وله الحمد لا شريك له حسبنا الله ونعم الوکیل دا الفاظ یې اووې او دقه د چې فرشته ورته راله وایي مو د الله نه اجازت وغوښت الله اجازت راکړه زه د باران فرشته یم اوس به سکنډونو کې به داسې اوبه راوورم باران به راولم چې دا اور دله په 2 سکنډه کې وجنم خو صرف الله راته یو شرط لګولی دی وایي که ابراهیم د نه مدد غواړي نو ورکړي لاړ شل اول د هغه نه تپوس وکړه که هغه د نه مدد غواړي وکړي ورسره مدد موږ ته ووایه شابه چې بس اوس وریځ را په مخه کړم او باران ووروم او دا اور په 2 منټه کې مړ کړم دې کې هغه هوا والا فرشته راله زول او طوفان والا وی ما ته که حکم کې الله نه مې اجازت غوښتی دی الله وی تپوس ته وکړه نو زه به اوس طوفان راولم سیلی دا اور به اوچت کم او د نمرود او د ده د کورونو په دا منځ کې به یې خور کم اوس به تتر بتر کم طوفان چې راشي بیا خوار سوچتی دقه خشاک او دا اور به غونډ اوچت کم د دې د کورونو کې به یې خور کم او دا کورونه به ورته وسوځو حکم کوه ابراهیم علیه السلام یو تم وی اما الیک فلا تا ته زاجت نشته ده هغه بل ته وایي اما الیک فلا تا ته مې سجت نشته ربي اعلم بحالي الله زما په حال خبردار دی ما ولی الله نینی یو شاعر وی لسان الحال افصح من لساني لسان الحال افصح من لساني والصمت عن سؤالي ترجماني وی زه چې الله نه سوال کوم زما د حال الله ته پته نه کنه سره سوال کوم زما د حال نه زما رب خبردار دی کنه چې زما کوم حالت دی او زما د چپوالی زما ترجمانی ده چې د چپ یم نو مطلب زما دا دی چې الله زما کوم حاجت دی تا ته معلوم دی بس رالل او ټالي اوچتاو فرشتو وی نور خو څه نشو کولی خدا یو به کو ټالې کلک ونیو دې زور لګی نو چتېږي شیطان د انسان په شکل لاري هغه ورته وی داسې کار وکړې زه راته یو چل ښیم ورشه جینکۍ راولې پیغلې چې هغوی دلته سرونه سرتور کړي لږ چورلکونه مرلکونه ووایي تاسو ګورئ چې ټال اوچتېږي که نه اوچتېږي جینکۍ راوستې او سرونه یې سرتور کړل بس فرشتې لاړې که نه فرشتې کم دی بې سارېږي رسول الله مبارک فرمایي چې د کمې ځای کې یو جینۍ سرتور سر وي هلته د رحم فرشتې نه او بیا چې لا ګډا کوي نن سبا زمونږ جینکۍ په کورونو کې دننه سرتور سر ګرځي نن سبا زمونږ لوڼه خویندې په کور کې دننه نه په بازارونو کې په مارکیټونو کې او په دفترونو کې کولو سر ناستې نو د خدای رحم د کم دی نه راغی سټې ښکاري مری ښکاري لیچې ښکاري خپې ښکاري د ښځې وجود خو یو ځل یو ښځې سوال وکړو وی دا پرده چې خدای پاک مونږ باندې لازم کړې ده نو سړی ولې پرده نه کوي چې بنګ یې کوو ما وی ګوره اوسپنه په دې میدان پرتی بادم وی بارانو زول او طوفان هم وی څوک یې پټی ده نه باران خښته په دې باران پرتی بارانونه هم پکې کېږي او نور هم وی څوک یې نه پټی د باران نه
کاڼې په دې میدان پروت دی بارانونه هم پې کېږي لرګي په دې میدان پروت دی باران او زور او طوفان هم کېږي لیکن هیرا سره زر اسوک په میدان نه پرېږدي شل کسه تختی او هیره چې څونه قیمتي ده نو په مالوچو کې پټی هغه مالوچ بیا په ډبي کې بند کړي ډبې بیا په ګوتی کې بسخکۍ کې بند کړي او بیا هغه بسخکۍ په بکس کې په بکسونو کې دننه چې څونه قیمتي شي وي هغه مرې په پردو په غلافونو کې دننه خلک بندی نو ما وی دا ښځه قیمتي شی دی دا هیره ده دا سره زر دی دا که د بار راوسته د دې داسې مثال دی لکه کیله چې په پوستکي کې محفوظه ده خو چې د کیلې نه د پوستکي لرې که نو څښابی مالټه دنده څونه قیمتي شی دی خو چې په پوستکي کې بنده ده نو محفوظه ده او چې پوستکي ریته لرې که نو په هغه سات څښای شي هندوانه ده که نه ده وګوره په پوستکي کې بنده ده په ډیران پرته ده په پټي کې پرته ده او محفوظ ده او پوستکي ته لرې که د هندوانې نه او اوبه ته وباسه جوس ته وباسه او په ګیلاس کې کېږده 10 منټه پس ورځه څښاب پی د غوا په غولانس کې پراته دي موتیاز یو سوټې ورسره دننه پرتې دي او محفوظ دي خو چې د غوا د غولان نه د بار راویستل او په میدان د کېښودل لږ ساعت پس بس ښی هر قیمتي شی به محفوظ ساتي هر قیمتي شی به په پرده کې ساتي پرده ریکلر که خراب وي ختم وي هیره دا پردې نه راوباسه دلته کېده اوس به دی څوک په مخه کې وبیا تختی سره در څوک نه ږدي نو سړو مثال د اوسپنې او د کاڼي او د لرګو دی او ستاسو مثال د سرو زرو او د هیرې او د لالونو دی ښځه قیمتي شی د عزت شی دی د قدر شی دی ښځه زنانه په خدای زه د طالبانو ته دوی کله ما پورې وخاندي وایم والله که د ښځو نه بغیر یې شل کې ځکه نه یو سړی دی راشي یو من غنم خو دې په چچ پاک کړي او لاسونه خوږ شو لاسونه ستړي شو ځکه نه ته راشه ډوډۍ پخوي که په تنور باندې یو څه ښځه ټوله ورځ لګوي سهار هم درله ډوډۍ پخوي مازدیګر هم پخوي او نانبۍ چې پخوي نو کبیس خو یې ورته ایستي خو له اوس ورته بنۍ نه هم وباسي او اوف اوف کوي او ځان ته پکې بیل لګولي ښځې ته غریبې ته نه پکې شته او نه بل څه شته ورونه درته بلئ ټماټر ټیپر دله پرې کوي څه خدمت نه لري چې ښځه دله کوي په کور کې دننه نو طالبانو ته هم بغیر د ښځې نه ګورې نشی شل کولی بعضې پکې داسې قمقلې غوندې هم شته بعضې پکې قمقلې غوندې کله سرخان دمه وایم بعضې پکې ګورې قمقلې هم شته هلته ماشوم دی او چې غولو کې پیمپر تلر کي نو هغه بوجې ته ونیسي وی وینځي او د لاسو نه هغه ویټامن سي ساسي او دلته دله وړه غږي بعضې پکې قمقلې هم شته نو صفایي سنت ته لاس په وینځي ښه مکمل په صابون او صفایي به کوي بهر کې زنانه زمونږ خویندې زمونږ لوڼه دي هغوی ته دا درخواست چې مهرباني وکړې په کور کې دنې او که بار نو اندامونه مه ښکاره کوئ د رحم فرشتې د ځان نه مه شړئ د غضب فرشتې به راشي شیطان به راشي بیماري به در کې پیدا کړي او غلط اثر به در کې پیدا کړي بیا به خدای ته چغې وي او جاړې به خو چې فرشتې رالې ټال اوچت شو دغه د جینکې فرشتې لاړې ټال اوچت شو او ټال له دیکه ورکړه او ابراهیم علیه السلام یې د اور میانځ ته ورغورځه خطرناک اور چې څنګه اور منځ ته ابراهیم علیه السلام ورلړه شو هلته فرشتې ولاړې دي جبریل علیه السلام ولاړ کلکې ونیوه الله قادر دی د مارونو الله په هغه اور کې دننه ورته خدای یو باغچه جوړه کړه اور کې دننه زقوم یو بوټی دی په جهنم اور کې به کېږي او خلک به یې خوري د دوزخ په اور کې به مسلمانان ګرځي او حافظان به ګرځي عالمان او شهیدان به ګرځي اور کې دننه هغوی به نه سوځېږي او د خپل خپلوان به وباسي جنت ته به یې بولي فرشتې به پکې ګرځي اور په مینځ کې ورته الله باغچه جوړه کړه اور په مینځ کې ورته الله انار زرغون کړه او د اور په مینځ کې ورته خدای چینه پیدا کړه او الله اور ته حکم وکړه اور ته قرآن وایي یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم یخ شه خو سلاما معتدل یخ
معتدل ډېر یخ هم نه چې د یخنۍ نه وله تکلیف ورکې معتدل یخ په ابراهیم باندې د اور ګرموالی چا پیدا کړی دی الله چې الله ورته بس سوځه غودې سوځی ده چې چړې ته الله وی اسماعیل به نه پرې کېده پرېږدي چې الله اډرو کې باران ته ګلی راووره نو ګلی به راځي او چې مه وروانو نه به وره هر څه خو د الله په اختیار کې بهر کې به اختلاف پکې شته خو تقریبا څوک یو میاشت یادوي او څوک څلوېښت ورځې یادوي چې په دې اور کې و اور ته مړ شو او ابراهیم علیه السلام صفا راووت او چې غورځوی یې بربنډ یې غورځولی و بربنډ حضرت جبریل علیه السلام ورته د جنت نه د ریخمو یو کمیس راوړو هغه یې وله ورکړه هغه یې ورته واچه الله بچ کړه الله مدد وکړه الله مدد کوي مقابله د قوم وکړه د مور پلار یې وکړه د بادشاه وکړه اور ته پرېوته خطرناک اور الله پہ اور گولے گلزار کا قرآن وی نمرود پیش ہوئی جیتا سر بل سر شم کولے وی بس میرا بانی وکا دا مستعلار جدائی وطن نوزا نو دا عراق نے بار ہوئیست لا شام طرف روان شو بیت المقدس تا نو باقی چیز خبریں تری دی اب پکرتے انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ کی ہوئے دومره به ذهن کې واچو که خیری چې موږ د شرک نه ځان ساتو عملی شرک هغې نه دې الله وساتي او دا به مو ایماني چې زمونږ خالق زمونږ مالک زمونږ جوړونکي موږ له بچې راکوونکي بچې اخیستونکي دا صرف او صرف د الله په لاس کې اسباب به موږ استعمالو ډاکټر له به زو خو دا جوړونکي به ډاکټر دا به نه وی چې ډاکټر جوړ کړم وی دې دارو کې شفا د ډاکټر په لاس کې شفا الله واچوله جوړونکي مې الله دی الله تعالی دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي